جی ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا لیدونکو زلی بیا سره وشي پخیر پختونخوا ته ما سره سړي کې اوس یو بل میلمه هم ناشته جناب اغي چې د ایم پی ای دی 2019 نا او آزاد امیدوار چې ستوي چې لګا غي یو پارټي سره هم تعلق نه دی ما سره شفیق شیر افریدی ستړي مشه مننه جی علامه ډیر خوشاله وباله لره ډیره مننه چې تاسو رالی درته وای چې تاسو د کوم ځای افریدیانی یې اصل کې زه ټولو نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټول ټیم ډیر زیات مشکور یم چې تاسو موږ لا دلته انویټیشن راکړو زه اکچولی زه د جمرود خیبر ضلع سره تعلق لرم او چونکې زه چې د کومې تحصیل لنډې کوتن له زه ایم پی ای جوړ شوی یم زما ابایي ګام چې کوم دی دا د جمرود تحصیل سره تعلق لري خو ما د بلې حلقې نه چې کوم دی الیکشن ګټلی او تقریبا اپراکسیمیټلی 20,000 ووټ ما اغوستی نو زما لپاره ډېر د فخر او ویاړ خبره زما مشرانو خپلې حلقې نه اصل کې جی آلریډي هلته زما کزن تاسو ته به پته وي بلاول افریدی زما کزن دی تره زوی مې د ساکه نو هغه چونکې هلته کانټیکس کولو نو الیکشن نو دې وجې نه ما و چې زه تاسو میدان هغې ته پرېږدم نو دې وجې نه جی زمونږ خو جی داسې چې تاسو مونږ فیملی بیک ګراؤنډ وګورئ نو مونږ کوشش هم دا کړی زما مشرانو چې هغه په علاقه کې پاتې شوي و جی دا چونکې 2013 نه زما یو تره دی زمونږ ملي مشر اعلی شاه جی ګل صاحب 2013 نه 2018 پورې ایم این ایم پاتې شو بیا اوسره اوسره زما یو بل تره و جی انکل و تاج محمد افریدی سینیټر پاتې شو 2015 نه 2021 پورې نو چونکې هغه پلیټ فارم موږ نه داسې اوره کړو دومره په خپله حلقه کې انفلوئنس و چې الحمدلله موږ ته داسې انسټرکشن میلا شو چې وی آر ویری سینسیټیو پرسنس نو دې وجې نه د هغه مرهونې منت و د هغه چې کوم کردار و د دې وجې نه بس موږ ته هغه پلیټ فارم جوړ شو شفیق شیر افریدی صاحب درته وایي چې سبق هم چېرته نه ویلی دی سم لوستي دي ځکه چې بیا که تاسو کومې فیملي تعارف وکړو نو هغې خو ټول بزنس کوي صحیح ده اوس بریک کې ما وی موږ سره یاسین بیبی هم ناست سره مېره دا پیسې ټولې زموږ طرفونه د یا افریدیانو وګټلې او یا شینوار وګټلې ښه نو تاسو هم بزنس کې وایي سبق هم څنګه اصل کې جی زما ګریجویشن کړی د پېښور یونیورسټۍ نه جی او الحمدلله اوس د بزنس سره سره موږ خپلو مشرانو موږ داسې نه چې د تعلیم نه بغیر ساتلی یو الحمدلله زما ډېر وریرونه زما ډېر هغه اوس هم فیملی ممبرز دي چې هغه اوس هم په لندن په دغو ځایونو کې سبقونه وایي نو زه واحد پارلیمنټیرین یم جی چې زه ما دوه میاشتې کې کمپین چالو کړو سیاست ته راووتم او الله تعالی په ما باندې دومره فضل او کرم د خپلو مشرانو وجې نه د ولس وجې نه چې ماته دا ذمہوري راکړه دا ریسپانسیبلټی ماته ملو شو جی صحیح ده صحیح اصل کې زه مې دوه خبره زه کنټینیوس جاری ساتم بینګ ایم پی اے تاسو یقین منئ زه په هغه ورځو کې زه خپل پومره کوم جی چې کله دا واقعا وشو په مدینه منوره کې نو ډېر افسوس ما کوم بیا ما په اسمبلی فلور باندې دا आवाज اوچت کړو هغه هر یو سیاسي ګوندی هغه هر یو مشر جی دغه لا پکار دی وی ار د سپیشل پرسن الله غرور تکبر نه مونږ ساتي خو مونږ خلق اوري مطلب خبره ما دومره زرا ووټ اغستې دي په زرا گاو په لکاو خلق تاسو ګوري او نو جدا اوري نو مونږ د پراجي تاسو یقینو کې زکل کلا ز دومره خفشم چې ز چاته ایم پی ای ز نشم مله چې ایم ایم پی ای زکه چې ز دا سچويشن وګورم حالات وګورم ایو یو ته چې تاسو دا سکری دا بل بل ته وای موږ له پکار دی جی زموږ لیجسلیشن زموږ مین کار امپورټنت کار چې موږ پالیسیانه جوړ کو حکومت له موږ اپورتونټیز زیات کو وسایل له زیات کو موږ مغه هم چې کنده لاس پینځل اس کاله مخ کې چې کم د شل کاله کم وسایل دی بس په مغه باندې روان یو موږ نوی نوی انوینشن جوړ کو نوی نوی سیزونه جوړ کو نه دی وجه نه چې کم دی موږ له دا پکار دی چې موږ ټول نه مین شې ټول ریشن دی دا حقیقت دی دا سیاست چې کوم ده دا د حرف اخیر نه جی دا چې کوم ده دا د مفاهمت یو غړې راځي او موږ له پکار دی چې موږ دا سی یو سټپ واخلو چې موږ نه خلق زده کړو کې زمون بچیان زمون خويندې زمون ورونه زمون مطلب مشران نو که موږ دا سی سيزونه دلته په سوشل میډیا په الکترونیک میډیا باندې وشیلو تاسو به سوای
چې دا دا کوم خلک دي دا موږ هغه خلک لګلی چې دغه هغه دوه هغه الفاظ چې نو ور سي نه ټریډیشن نه دی تاسو طرف ته راځم تاسو کزن چې د هغه آزاد امیدوارانو تاسو چې تاسو لګدې پیپلز پارټي پیپلز پارټي نه تاسو کومه پارټي سره نه دغه شوی اصل کې جی دا و چې موږ ډیپند آن سچویشن مو بل جی زموږ مشرانو یو خپل د خدماتو یو پلیټ فارم دی نو د وجنه موږ ته د پته وجی چې چونګې مرجر نه مخ کې زمونږ په څومره نیو مل ډیسټریکټ دی د باجاور نه وخت له وزیرستان پیری دلته د سیاسي ګوندونو انفلوئنس ډیر کم وجی نو د وجنه بیا جی موږ چې کله آزاد وګټل ما او زما کزن نو بیا غنه بعد موږ بیا داسې وکړو جی چې یو اپورتونټی موږ ته ملاو شوی جی زمونږ یو بل دریم مرګره مو کولی کوم دی جی عباس الرحمن صاحب دی د مومن سره مومن ضلع سره تعلق لري نو چونکې الیکشن کمیشن رول ریګولیشن مطابق چې کله موږ درې انډیپینډنټ سیټونه وګټل نو موږ ته یو ریزرو سیټ ملاوېدو فیمیل نو د وجه نه چې کوم دی کنه موږ دا کوشش وکړو چې بلوچستان عوامي پارټي باب فار د فرسټ ټایم ان کے پی نو هغه موږ جوائن کړه د دې وجه نه جوائن کړه چې چونکې په نورو پاټو کې یو خو جی موږ ته این ټی پی ټی آی ووټ ملو شو په خپل حلقه کې بل جی دویم خبره دا و چې آلریډي یو خپل نامینیشنز پیپر د فیمیل د پاره جمع کړو نو موږ داسې یو نوې ترند چالو کولو یو نوې کانسپټ د خلکو لپاره جوړولو چې ضروری نه چې مالدار سړی د خلکو خدمت کولی شي خو که غریب خلکو لام تاسو اپورتونټی ورکې نو هغه چې کم دی په صحیح توګه باندې د خلکو خدمت کولی شي نو دې وجه نه جی موږ بیا داسې کار وکړو زموږ زما چونکې زما کانسټیچوئنسي چې کم د لنډ کوتل دی د تورخان بارډر از آلسو ان مای کانسټیچوئنسي دارنګ جی د بازار زخه خیل شلمان ملاګورې لنډی کوتل د زما کانسټیچوئنسي کیرسي نو بیا جی دغه جی زما سره څلور کومونه پراتی افریدی شینواری ملاګورې او شلمانی نو د وژن موږ دا کوشش وکړو چې په شینوارو کې داسې یو میډل کلاس فیملی نه موږ داسې یو فیمیل راپور دا کړه چې هغه نوم بصیرت شینواری صاحب نو اغلا موږ چې کم دی کنه موکا ورکړه کني اعلی کې توسته پته جی چې د ایم پی ای توپ د پاره موږ مختلف هغه ملو شی وو آفرز وو کرونو روپے خو موږ ارس ایوایډ کړ جی صرف د دې لپاره چې موږ خلکو ته د وخانه او خیو چې یاره او بیا د قبایلو لپاره چې موږ داسې یو کانسپټ جوړو ځکه چې مخکې اصل کې دا تاسو ما په دې باندې وکړلو چې کله تاسو پارټي سره یو ظاهره خبر ده چې بیا دا پارټي نور خلګم تاسو سره ولاړ وي لکه پوره پارټي تاسو سره شاته ولاړ وي تاسو انډیویډوالي بیا چې کله د بجټ خبر راځي چې دا تاسو بجټ لید خپل سیمه د پاره دا غره پر انډیویډوالي هغه لګ ګران شي تر څو تاسو شاته یو پارټي ولاړ وي هغه بیا یو بل اصل نو په دې وجه باندې او جی دغه کې عزت تاسو نور مې تاسو نالج کې اضافه کوم اصل کې جی داسې چې موږ بلوچستان پارټي د وجه نام جوائن کړای چې دا واحد پارٹی وا چې دا غسر په د پی ٹی آی سره چې کم دی کنه کولیژن پارٹی وا په مرکز کې مو سره وجی او سره چې کم دی بلوچستان کې زمو خپل جام کمال سے په اختیم کې زمو وزیر اعلی سے بو ادا غیزی نو چون کې دا چې کولیژن وانو اتحاد هم دلتا مو په بلوچستان کې ونه مو چې د خلکو دولت د میرومه د خدمت دو د پاره موږ له 10 یو پارٹی جوائن کول پکار دی چې اغه نه مو چې کم د خلک ته مستفید شي او د خلکو د مسائل مطلب از سولوشن سولف کیږي نو د وجه نه جی موږ دا کوشش وکړو چې موږ بلوچستان پارټي جوائن کړای اوس خو جی ریسنټلی زموږ ملي مشر اعلی شاه جوګل سه مخ اوس نوې پارټي خپل جوړ کړه دا تقریبا یو کال وشو جی دا 14 اگست باندې جی زموږ او جی سالګیرا وا نو ٹی آی پی تحریک اصلاحات پاکستان د اصلاحات نوم هم جی دا پر ورکړو چې زموږ په ملک موږ په علاقہ کې چې کم داسې سيزونه دي چې هغه کې موږ امندمنت کول غواړو دا غې اصلاح وشي نو د وجه نه موږ چې کم دا بینګ قبایل دا موږ تاسو ټول پښتانه پر د قبایلو پر ډېر د فخر او ویاړ خبره چې داسې یو لیډر راپورته شو د قبایلو د आवाज اوچته دوه پر فور د فرست ټایم چې دا سی یو پارټي جوړا شو چې زمونږ د باجاور نه واخلې ته د وزیرستانه پیرې او بیا او دا به مونږ ان شاء الله ایکستند کوو او لګیا یو صوبې لیول باندې نو ان شاء الله کوشش به کوو چې خلکو ښه افې دې بیر تر ازم تاسو خاطر زګه څنګه چې تاسو دا ویلې چې زمونږ قبایلی سیمې چې ګمدین اغي زیاتره
پرابلم لريوم زائر خبر چاغ وخت مرشي ونی منو پرابلم زلته زیات او مشکلات ته کی زیات وګنه او چ تاسو راغلی نو کتا زاره ته وای چی الته اوس چې د ځوانانو ته سمزله په مجموع باندې خلکو ته کم مسایل کم کمیانه چې پاغي باندې تاسو غواړي چې کارو ته پاغي باندې کار کوون پکار دي مم اصل کی خبره ده چې کتا سو غره پاس ته لاړ شي نو زمونږ باندې خداسي یو قانون مسلط شو چې 40 اف سی آر تاسو ټولم په دا باندې پوهیږي چې داسې و چې جرم به یو کس وکړو نو دس را به د خاندان او د ټول ټرایب به افیکټ کېدو شي الحمدلله زه بیا هم زه د خپل کا تاسو اوس ماته ووایئ چې تاسو فیوریټ لیډر څوک دی نو زه به دا به درته وایم چې زما خپل تره الحاج شاجي ګل صاحب دی او دا د چې کوم احسان زموږ په ټولو قبایلو باندې تاسو یقین وکړئ چې مخکې د مرجر نه مخکې داسې سچویشن به و چې تاسو ته پته چې یو مرتیافتیا خلک به هغو نه چې کوم دی مستفید کېدل هغو ته به یې فایده بینفیټ تلو او د هغې نه بعد جي تاسو وګورئ زمونږ وزیر اعلی وزیر اعظم نه پېژندو جي دا حقیقتا خبره درته کوم زمونږ دپاره وزیر اعلی وزیر اعظم زمونږ پولیټیکل ایجنټ و او هغه پولیټیکل ایجنټ هغه تقریبا د 60-70 کروڑ روپۍ باندې به راتلو او په هغه چوکۍ باندې به یې چې کوم دی که نه اول به یې دا برابرې کړې د خپلې بیا به یې نورو خلکو نه نورې اخیستې نو دا یو عجیبه غوندې یو سیسټم و جي خو الحمدلله زه د خپلو مشرانو زه فخر او ویاړ پرې کوم چې هغه سټرګل ټول سیاسي ګوندونه یو یا دوه سیاسي ګوندونه داسې وو چې هغه مخالفت کولو جي او تقریبا اوورآل چې کوم دي که نه دا ټول دغو سټرګل دغو افټس وو چې الحمدلله په 2018 کې په 30 مئی 2018 کې موږ الله پاک داسې یو نظام راوستو چې هغې کې چې کوم دی زمونږ د قانون اکسټینشن شو دارنګې تاسو یقین ومنئ جي زمونږ له چې څومره موږ خلکو نوکاري پېژندم نه په سلګو نوکاري الله پاک زما لاس نه واغستې زمونږ خلکو ته دا پته نه وه چې زمونږ علاقې له اګریکلچر پرپز دپاره به هم فنډ راځي زکات فنډ به هم راځي د بیمارانو دپاره بیت المال نه به هم فنډ راځي هېڅ داسې په تیارو کې ساتلي وو جي چې تاسو دا صرف دا نه چې زه صرف د خیبر خبره کوم ټول چې د هغه اوبل جي هلته یک ټیم کې آډیټر هم نو بچې سا چا څه کول تپوس نو نو اوس خو الحمدلله دا دام وایم چې که تاسو وګورئ چې هغه زه کمپیریزن وکړې د نن وخت و د تیر وخت نو په هغې کې چې کوم دی هغه 80% خرابوالی او 20% ښه و دارنګې اوس 80% دا ښه دی 20% اوس هم موږ له پکار دي چې په دغه کې امینمنټ وکړو اصلاح وکړو فار اگزامپل زمونږ جرګه سیستم رواج هغه سپریم داسې زمونږ یو د ټولو د مسایلو یو جړه دا په جرګه سیستم باندې سولف کیږي او بل دا جی جرګه سیستم داسې و چې د هغې مطلب دا چې فوري انصاف یو سړي له ته دستي انصاف ورکولی شي که تاسو کمپیریزن وکړئ عدالتونو تاسو ته پته 55 کاله سلسل کاله پیډیم کې بدلې شي خو کیسونه ختمیږي نه جی د لپاره موږ له پکار دي چې دا موږ تقویت ورکړو دله واده ورکړو په ځینې ځینو کې خوشته لکه څنګه چې ثوابۍ مردان نماز ډېر خلک راغلي دي چې هغوی جی ډي آر سي آی ا ډی آر سی او ای ډی آر سیستم او هغه هم داسې دی چې لکه د جرګې په شان دی اصل کې جی جرګه سیستم موږ مین مقصد هم دا دی چې دغه موږ داسې یو اهمیت ورکو چې هغه چیلنج کیږي نه په عدالت کې ها موږ داسې لیجسلیشن پوینټ اف ویو راخای زموږ جی زیاتر چې کم دی کنه تاسو وګورئ که تاسو په د ډرینکینګ واټر سپلای سکیمونه وګورئ خلکو ته د اوبو نشتوالی او سکولونو نشتوالی او ایجوکیشن دارنګې جي د هیلت په بابت کې الحمدلله زه به تاسو پروګرام په توسط سره زه واحد پارلیمنټیرین یم چې زه اکثر زه د خپلو مختلفو په میټینګس کې مختلف جلسو کې زه خپل خلکو ته زه دا ویل غواړم چې تاسو زما احتساب وکړئ د نه غټه خبره نشته زه داسې لیډر نه وینم په نن وخت کې چې هغه چغې ووایي چې زما سره احتساب وکړئ ګوره عمران خان امیرې چغې والي اوس چې احتساب کړي اوس خفه دی نه نه اصل کې جی خیر الحمدلله تاسو چې زمونږ بیک ګراوند وګورئ موږ واحد پارلیمنټری نو جی الله غرور تکبر نه وساتي چې موږ الټا په حکومت باندې خرچ کوو حکومت نه نه غواړو نو جی هغه خبرې لاله راځم چې مونږ زیاتر کتا سو غوري جی زمونږ په علاقې کې صرف یو چې مونږ لا پکار دي چې ایس سون اس پاسبل په یغمان دې مونږ کار وکړو هغه کم یو جی یو جرګه یو لند اکوزیشن
زمونږ زیاتر چې کم د د د د زمکو معاملاتي چونګې تاسو ته پته چې مخو ساده خلک وږي په یو ساده پیپر باندې به په کروڑو زمکه به واغسته نو اوس هغه چې کم دی کنه کسنګ په پېښور کې موږ ډیجیټلایزیشن سیستم راوستو موږ له پکار دی چې زمونږ په مرجر ایریا کې هم داسې ډیجیټلایز سیستم راشي چې په هغه کې خلک ته فایده ورسیږي نو دا د تاسو پارلیمنت کې نو تاسو په دې باندې خبر او جی او جی الحمدلله یو ځل لا لزنم کړی بعض داسې سیزونه دي چې کته سو ګره 25 امندمنت نه بعد بیا داسې 25 هغه ترمیم چې وشو زمونږه په هغه کې داسې سچویشن پیدا شو چې په هغه کې زیاتر ایشوز چې کوم دی دا بیلونګز ټو فدرل ګورنمنت زموږ ډېر د افسوس سره د خبره کول غواړم جی چې زمونږ کم موجوده امینیز دي اوورال یغو هغه کردار ادا نه کړو چې کوم خلکو د دغو نه چې کم دی کنه هغه چې یاره دا به موږ د پاره څو کې کا سیټونو په بد کې چې زمونږ امینې سیټونو مخکې د کومې سملې زیات اوس کم شو ها فور د فرست ټایم زمونږه د مرجر نه بعد زه چې دلته ای زم پی تاسو را ناستیم دا چې کم دا د یغ د هغه یو سمر دی دا چې کم سیستم اوس راغی مرجر کنی 2019 نامخ کې ایم پی ایس سیټونه نو زموږ په نیو مس ډیسټریکټ کې نو دی باندې نامنګ لا پکارې جی زما لندیکوتل تحصیل کې 73 سال کې زما جنکو کالج نو چې ته پوز نه کړې چې پختنا نه کړې او الحمدلله اوس ریسنټلی زموږ زو وزیر اعلی صاحب ډیر زیات مشکور یم محمود خان صاحب هغه وجنا د هغه کوآپریشن وجنا او د زموږ د مشرانو د ما د سترګل وجنا الحمدلله 15 کالجز کې زما خپل constituency د پاره چې کوم دی کنه یو ګورنمنت ډیګری کالج فار ګرلز او چې په هغه کې اوس موږ ریکروټمنټ چالو کړی دی او هغه به ان شاء الله په څو ورځو کې فعال شي نو داسې ډیر داسې ستونزې وي چې هغه لا په کار دی ټولو نه منشه جی دا دی چې نیکنیتی او روغ نیت او ایمانداری چې کله هم په یو کار لته په نیکنیتی